کم به شکه چه غز مج آیات ولر مخالف او عناد کون کیو سأرهقه صعودا جرد چه دا اور پر لوڑ غربه وخجوم صعود پا دوزخ که دا یو غره نوم دی چه همیشه کافران ورخیجول کیجی بیا دا هغه غره دا سر سخه کشت را لغلول کیجی چه دا هم دا کفار و دا پاره یو قسم عذاب دی انه فکر و قدر بیشک هغه فکر وکی چه پر قرآن څنګه طعن یا عیب وهم او پا خپل زلکی خبر جوڑ کرد چه ووای چه قرآن کریم سحر دی فقتل کیف قدر پس هلاک سو ملعون کړه سو څنګه یې دا خبره جوړه کړه ثم قتل کیف قدر بیا دې هلاک او ملعون سي خراب او برباد سي څنګه یې دا خبره جوړه کړه چې قرآن سحر دی ثم نظر بیا یې محمد یا قرآن ته وکتل ثم عبس و بصر بیا یې مخ تریو او تنده یې غوټه کړي ثم ادبر واستکبر بیا یې محمد صلی الله علیه و آله و سلم ته شا کړه او د اسلام څخه سرغړونه وکړه فقال ان هذا سحر یؤثر نو ویل نه دی دا قرآن مگر سحر دی چې د نورو ساحرانو څخه رانقل سوی دی ان هذا الا قول البشر او نه دی دا قرآن مگر قول د بشر سأصليه سقر ژر به دی د دوزخ اور ته داخل کم یعنی دغه سړی چې حق یې وپیژندي او دته دغه حق واضح او روښانه سو تر داسې اندازې چې خپل قوم یې هم ورته رابلی او بیا په یوه وار واوښتئ داسې اوښتل چې د حق دشمن وګرځېدی نو خود دغه سړی د اور مستحق دی سأصليه سقر دغه آیاتونه د دغه حادثې سوال او جواب په سبب نازل سوه امام طبري او ابن کثیر او نور سیرت پوهان روایت کوي چې دوهم وار بیا د قریشو مشران چې په هغو کې ولید ابن مغیره عاص ابن وائل هم و ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او دا وار یې بیا پر عرض کړه چې دونه مال به درکو چې په موږ ټولو کې ته غني سي او زموږ د پیغلانو څخه به هغه تر ټولو شایسته پیغله در په نکاح کو او کدا شی د پیری څخه درته پیښ وي موږ به دې په هر څو پیسو سره چې وي علاج وکو او داسې نورې دنیاوي خبرې ورته وکړې خو ته فقط دا زموږ د الیه او بد ویل پرېږده او زموږ عادات د ناپوهۍ او جاهلیت عادات مه بوله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل زه د دوغو شیانو د پاره نه یم رالیږل سوی چې دا تاسې را باندې ارزوي چې په هغه سره دې زه ستاسې مالونه وغواړم یا دې په تاسې کې شرف وغواړم یا دې پر تاسې پاچاهي وغواړم مگر الله عز وجل زه و تاسې ته رسول رالیږلی یم او پر ما یې کتاب نازل کړی دی او زه امر کړی یم چې و تاسې ته بشر او نذیر سم ما د خپل رب رسالت در ورساوه او تاسې ته مې نصیحت وکړي که تاسې دغه شیان قبول کړي چې ما د رب د طرفه راوړي دي دا مو په دنیا او آخرت کې ګټه ده او که و نمنی تر هغو صبر درته کوم چې الله عز وجل زموږ او ستاسې په مابین کې فیصله کوي نو قریش ورته وویل که ته د دغه شیانو څخه هیڅ شی نه قبلوې چې دا موږ در باندې عرض کړه او ته دعوه کوې چې زه رسول الله یم نو تر تا د مخه ټولو انبیاوو و خپلو قومو ته معجزې راوړې دي او تا موږ ته معجزه نه ده راوړې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ما تاسې ته د رب عز وجل کلام راوړی دی کفار وویل یا که ته غواړې چې موږ ستا دین ته داخل سو نو تا ته دا معلومه ده چې زموږ ځکه د هر چا تر وطن تنګه ده شاوخوا غرونه راباندې راګرځېدلي دي او اوبه هم هیڅ نه لرو اقتصادي حالت مو ډېر تنګ دی نو دې د خپل هغه رابه څخه وغواړه چې ته په دغه رسالت رالیږلی یې چې دغه غرونه راڅخه لرې کړي او موږ ته داسې ولې او چینې وبهوې لکه د شام او عراق ولې چې د هغه په واسطه موږ ته باغونه زراعت او واښه نسي او الله مو غنیان کړي نو موږ به هم ستا څخه یوه فایده ووینو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل دا د الله جل جلاله کار دی کې خوښه و در بی کې او کې نه و خوښه نه در کوي کفار وویل یا محمد داسې نه کیږي که ته دا نسې کولای موږ ته زموږ مړه پلرونه او نیکهګان راژوندې کړه ښه دی چې موږ خپل پلرونه او نیکهګان ووینو او د هغو په جمله کې به قصی ابن کلاب هم وي هغه یو صادق شیخ وو چې موږ د هغه څخه ستا په باره کې پوښتنه وکړو چې دا ستا خبرې حق دي که باطل
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال مري الله راجوان دي كوي زم مري نسم راجوان دي كوالاي قريش ويل قورة هتس نسيا كوالاي داهم محترم ورونو سرنگ چفتا پایت ورسيده پایت بحث با پراتلون که اتم فتاك وارو إن شاء الله تعالى وما توفيقي إلا بالله وهو السميع العليم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورنو دعاء فأميد